ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಚಲದೇ ತೌಹೀದ್ ಅಲ್ಲ ನಿಂದ ಇಖ್ಲಾಸ್ ಬರುವಿ ಇಖ್ಲಾಸ್ ಮಾನ ಖಾಲಿಸ್ ಕೋ ದಾಗ ಸೂರತ್ ದಾ ಸಡಿ ಅಕೀದ ಖಾಲಿಸ್ ಕೈ ಈಮಾನ್ ಖಾಲಿಸ್ ಕೈ ಕಿದ ಸೂರತ್ ನೀ ವೇಲೆ ಈಮಾನ್ ಕಿ ಸದಾ ಸೇ ಮೇಲ್ ಕುಚೇಲ್ ಬಿ ದಾ ಈಮಾನ್ ಮಾಂಚ್ ಕೈ ಸಫಾ ಕೈ ಹೈ ಪಲೇ ಕಿ ಪಿಂದ ಜುಮ್ನೆ ಪಲೇ ಯೇ ಜುಮ್ನೆ ಕಿ ಚಿತ ಸೋ ಚುಕಿ ಈಮಾನ್ ಬೈಠ ಚುಕಿ الذي شان نزول وإذا بير دام بكافران وي كي إنسا لنا ربكا دخبر رب نظام من دبيان كا كي دا سوق بي أغي وولي خدايا بي جانا خدايا زد نادو نزول دام بكوي الله يقول ويا پیغمبر هو شان لا دي كي دا ضمير شان بي ضمير شان دا غا ضمير دي رفتو كما خبر آدي دا دير شان مالي دا دیر بارے کی دین رو تو کو بس خبر دا دیر شاندار خبر او غرب پر تے اللہ صمد اللہ اللہ احد اللہ یود شاندار اللہ دے کیو نیو کو دو میں ما زید عمر بکر اتڑ یو نبی اسلام یو او بکر صدیق ابو جہل دا یو یو نو دا اللہ یو ولے مخدوم یو والے دیک فرشتے کنا او اللہ صمد دا تشریح منگ مختار اللہ یو دے لیکن آپ سمجھ دے سمجھ سمانا اللہ دیوس مغیلے فی الحوائل اغذات چل اغذا فہاجتونو کی خالق جڑا ہوئے آپ کی سمجھ دا مانا عموران آپ پیغمبران دوئی لئے خالق دے جا بچے نیشتے ایوب علیہ السلام و ایوب از نادا ربو انی ما سنن ذر وان ترحم راحمی اللہ ترحم کہوں گے ما تکلیف رہا شیطان ما پس لگی دے اللہ دما تکلیف دے رکھی اللہ وی پاکا شفنا بھی نہیں ما دا تکلیف دے رکھو گر چاہ دے لرکو اللہ سوما پاک پر دان لرکو لیش جو اندر دے غمبر دے ما سوما تخونے رہ کنا مختاج دے بل دے غمبر دے زمائی خیر رکن خطے دے زنون علیہ السلام دمائی خیر رکن خطے تو اللہ الہ الا انتا سبحانہ کے اندین کوتن داری اللہ دن اسباب نجات دیشے دو بھئی خیٹا کن ختم چل لرا دی تمی لرکا لاؤی فرس جمنا لہو نماد آغا سوال خبوت کر وانا جینا من غم اغم من اخلاص کر کتوا شو پیغمبر رو لاؤی وکذالکا من جل مومینین دک کرنگی اخلاصوں میں ایمان را چاہ سو چی پما یقین دے اخلاصوں میں نو اللہ و سمد اللہ ور پیغمبران خلاصے ہی دا غیجت نو پورا گئی بل پیغمبر دکریا علیہ السلام دا بچے نشتا اگر سوال کئی رب لا تذرنی پاردن وانتا خیرواز دین اللہ مائی وازم پر دین مالی و میرا سورا کی دین او تو برد میرا دین دنگی دین اللہ سوک و پیدا کے خبر دین لنا اللہ ما کرے پیدا کے اللہ وی وقت جمع لہو نماد اگر سوال خبر کو وہ ہم نادو یحیاء امال یحیاء میں بچے ورد واسلانا لو دو جا ادرستا مکرا دا خدا تان دا مکرا دا خدا بچی راوڑو خواب قابل مکرا نو اللہ و صمد نبی اسلام کا بسرو ہوئی
مولا ته کدا کار کوي عزت دې زیات شو نن د مولا عزت کم دی ولې کم دی خلک نه پوهه کړی یو نه سړی راشي مولا ته به خبرې کوي په جومات کې دا دل الله د خپل عمل صدا ورکوي که ته قرآن ورته خیر دا زمونږ پردي هلکان کور نه مې مقتدیان دي نه مې څه دي په ما ځان قرباني ما ته فقر ده که هلکان یې که زنانه دي څور څه دي وجه څه ده انسان چې کم دی انسان عبد الانسان دے عبد الاحسان دے انسان دے خود احسان بندہ دے انسان دے در چ احسان کین دے خوشا جی کی دے تر احسان خوش دے بے احسان نہ ہو ما خو جو کی دا دا دے خل ری بری پوئی گی چې د مون سره احسان وکړو قران دا دې احسان قران کریم بیان بیان ورتي نو دا خلق پر دې لکان دي کم کم دای نه پیژنه نه ما ګورې دي اغیر ادی په ما ځان قرآن زه په اشاره کوم چې دا وی هر څه ما ته پته ده دا ولی چې ما ته قرآن ته نو مولې دې په تا ته قرآن کله اوس دا وسوره قدر او ته په خپل قدر نه ویګا تو ته قرآن نه ویان نه انجام دا شو چې ځان دې ذلیل او خوار کړ لا دې ذلیل تا بلا سر نه ته تا له په خپل راړې تا له مرته کول ستا خدمتونه به کول تر بچو خدمت به کول نو چې درې دې نه تر دوی د خپل پر تا ګوندا ودا دې جماعت نه بل براول وجه تو دا الله سره قران نو خیر ہوتا تور به خپل کو چې قران خیر وي په هر جماعت کې درځونه وي دغه دا ختم کی ودا کې در شروع کو ګلبار نه برتو کې اي دروازه د بریلیان جماعت دی نه خبرې کوم به وي دا زما په ذات کې شروع مونږ چې ازه د قسم نه کار کوو مونږ چې ازه د کار نه کوو مونږ دا دردار کار کوو او کې زړه په ذات کې مونږ په چاره د نزد ته وځنه کوو د فرد الله درځه کو د فرد د فرد خلکو د استای کو بوځه نو هغه بریلی د چاوی د استاد زړه شروع کو نو هغه یو مولا راو د وخت ډیر د القابات تر لګولو ابو شری شاعر ته په دا تقریر کې په دا بیان کې تا قراشي بل هغه د دنه ما بیان کو دا د محلی سړک پکې ما د دې مولی ته توه چې د استاد ډیر احسان مند د ستاره رسالمن زما میشن دار قران بیان دا زما می دي ته ما خپل کار دی زما شاګردان چې د احسان مند د کله زما میشن چلی زما استاد چې الله علی احسان مند د کله زما میشن چلو د صحابه احسان بری منم دا میشن زما دی دا غي چلو دی د ده هم پرو ته علما چې تیر شي دا غي احسان منم دا زما میشن زما د ما دی قران زما میشن دی کله چې مسلمان دی قران ته خپل میشن وي بیا به ان شاء الله دوه دغه کومه ترقی به دین ملک شروع شي خو دوی خو د خپل میشن نه ویل کنه نو ما وی چې دغه مولا ته د ما میشن چلی قران د ما میشن دی ادم ادا اراده چې ټول دنیا ته زور او په دې کمالي باقي د خدای کار دی په اراده کا الله جر راکې را به ګو کنه د ما په اراده باندې عمل ما دا وکي چې دنیا ته ورځ دا به نورو الانوني خو د ما اراده دا ده چې ټول دنیا ته وسم نو چې کم سړی ما زړه پرې کې مدد کوي دا به ما احسان دی دغه مولای ته ته ما وای چې ستا په ما احسان دی لکه او خیر دی زه ما چې وخت نه تا ته جمعات دی پینځه ټیمه قران شروع کړ ډیر خوند نه کوي سهار کې نیمه ګنټه کوا ما سپګین کې لس منټه شل منټه کوا ما دیګر کې کوا دغه چې تبلیغات خپل کتاب راغلی نو موږ خپل کتاب کوم وخت پر راغلو کنه هغه خپل کتاب هر وخت راغلی کنه روز راغلی کنه راغلی نو د نومو کتاب شته کنه موږ به بر وخت راغلو نو ما هغه ته وی چې اوس چې پیلټ یم او خیر دی هغه مولا را وته تنخوا ورکړه ولې به
باي باي وصفات كي مسبيا دالا كوف نيشتر ليز كاميز ليشون نيشتر بشان في بار دالا إيش نبيعمبار نولي نبارتا باي سي وصفات كي دالا كوف نيشتر دا في ذا جوليدي يو الله أحد دم الله سامد دم لم يلد سرورم لم يولد أو في ذم لم يقول له كفوان أحد ويرداس بنتيراني أو ولي منغرا في ذا في بطن الله دم مغو الله أحد مغو الله سامد مغو لم يلد مغو لم يولد مغو لم يقول له كفوان تسوائي تا في ذا ماني نو كماني تون بنتيري كنم ماني باسة شار كريبيا Kadre mani tim pire, aga doman do pire, man pan pireanu, man da pindor di mle lana man tis ta seke. Ate imani, bismillah rahman rahim, surat di palako, da man ki surat te, nuzulan shalam nambar de pato surat di pilna, nazi shere. Or dar di man yaw sat diar, samne pato surat islas na. ادا اور کتھے ضرورت ہے پنوزور کی وشتم دے پت دور دے پلکنا اور در دیوان یو سن سوار سن دے نزول پلکنا دا گوڑ سر تو نے چلی پدے کے استغاثہ دا استغاثہ معنی طلب د فنا ہوتو مطلب دا دے قران تا ہوئی اڑ قران نہ جوڑ قل اللہ دا قران نہ جوڑ تا کرے جگہ قیدہ صاحب بسوا توحید تا سید درانے اس برا تو ایتا نوباسی دا ہر یوشی دشمنانی چھ سورا شیخ غڑی دور دشمنانی غڑی چونکہ دا مطلع دیر غڑا دا تو ایتا تول دنیا پا دیا بار را تول پی عمران دیر پار را گنا تول دا تولو کتاب انہا چور دا دا مطلع را نو شیطان دا غڑ دشمن اغبتان دا خزانہ خلی نوستو دا دکتو شیطان نی نکنا شیطان تابینی نوار کلا چی تی نیوی دیو تابینی نگا دشمن دیر خطرناک دی نو دا اللہ تیوالکا آغا دار تیوالکا چی آغا شیطان مینی و شیطان آغا نیوی لکه یو سڑے لی مفترین دکر کئی و یو سڑے لی آغا بلار بان روان دی آغا اقبل سپیشل یو سڑی تا چاوی جبتا پا لار رضی اس پی در کردی تا بسکے اول دو بطر روڑای واچو نو ناغاز بل وطای روڑای خوب آوان خوری نو بیا بر رضی شی بی نور با تو آچو نو ناغا وطای چی نور با مو خوری نبار کردی در کس پی خونه مڑی کی اخیر وطا در روڑای خلا تشی نو بیا بسکے نو ایسو آمو نو وطای چی گورا و چند تا خیم آسان چی کل اس پی لی اغاب نی نو اس پی وی نی نو مالک لی وابر کان چی کاغا یا روان دست پی دل کم کمانا نو دک کرنگی تا تو پتہ لگ رہی ہے کہ چی شیطان ستا دشمن دے او در طول نا غٹ دشمن شیطان دے انسان دے دیشی تو ہی کتے ہوا جہنمی گئی ہے نو اس اغذات تیوالا کن چی اللہ را دا اس پہ پیدا کردے دے زمان امتیان دے پارے زمان دے اگر پارے دے نو اللہ تا دے ما بچ کے کنا نو دا پس رو تو رات دے بچاو چی قول اول برد دے پارا وا اپنا وان پرد دے شرون کی باندے من شر ما خلق د شر د آنج پیدا کړی دی الله ما خلقا د شر د ډیر دی و من شر غاتب ا د شر د تیری نه دا وقوا کر جبریل یعنی شیان په کې پټ شی وقوا و من شر نفاتات ا د شر د حقوق او ګنا په وقاده په حدود کې په وقاد حدود ته مو وقاد مجالس ته مو په نبی اسلام باندې سحر شو یو یہودی بھی کرو پریتیر آگلی دی آگئی ہوئی چی پدی پیغمبر باندھو کچھ سیر شرے آگئی داوئی چی پدی پلانکی کو یو کوئیو پدی کوئی کی اگا سیر پروتے نبی اسلام یخلو اگلی ہوتی ورکڑی دی نبی اسلام یا دی گریو تو یا دی سرو انا آگا ویخت دیو جنا دی مخور دی گو میسی مان راگا دی ما ذہن واقستو ما تایی گدا دی کلیو چی زنانو دا پکار دی چی دی خپل بی اختب از مکی غاو دا کی قدم دی دا پا سوار سوکال مکی لکرا مسلا چی بی اختب چی کم دی زنانو دا گر عورت دی چی دا دی پز مکا کی خواهی دا دی عزت یو شی دی دا نج دا غشان پر گندون که غل دی نوائی چی دن دی ملک دا دی خلق دی چی اغای دا غوی اختب را غنڈای دا غنا دا دا گندون نا او راوڑی او جادی کداز جادوگر چی بھی جادو کئی او قسمات دن تکلیبون کے مبتلا کئی
نو په کار یې چې زنانه کوم یو کړی چې هغه په سنبال ساتي په دا کوټو کې نه مور دی لکه شیطانان غوښته دی ملک نو بیا په جادو کوي دا رنگ نور نخره وتر کوي بیا تا څو ګوري په ملک دغه ډیر شو پیریان دوی نه پیریان نه دم د کارانی ارامیان دي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چرته کنګی کړو چې ولا کړو دا غینه غو وخت یې ازور ورچو هغه اغستو اب هغه له هوټي ور کړی یو لس اب یو وی کې لاندې شو کله چې نبی اسلام ته دا خبر راغی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوپر بزرگ کوز کا ولا وخت یې راوستل اب یاد تر دې نبی اسلام ته ورغلو کولا او دو بیا په پر یو یو له یو خدا په کولاوی دا یو خدا په کولاوی دا تک چې اور ساتون ګره جو ګډ کولاو شي نبی اسلام بدن آزاد شي نبی اسلام وای وای په ما بدا دې چې ما به یو کار نو کړم ما به دا جوړ ما کړل نه ابا دا ما کار کړو ما به دا جوړ ما نه کړ دا ته یو پریشان ونه ما تا بعد خلک انکار کوي وای نبی اسلام باندې جادو نه شي ولی ذکر راز بخاری حدیث ته وای ذکر پینا شي چکه جادو په نبی اسلام باندې شو بیا وای ما خود څه په پیغمبر مو جادو کی ونه وکي دا سورۃ طه کې را دي چې یو حي له من سحر من سحر انها تصا موسی علیہ السلام د خیال کې را دي د وجه جادو دا غینه چې دا منډي وای اگر دې نو جادو شو کړو شو خو یو د جادو اثر دې پړ باندې نو پڑھ دے جادو اثر نہ کی گئی باقی پہ بدن بان بازار راگل ہو کر بدیما بازار راگل ہو لگ لگ وہ لیکن آگ اثر نو جگہ نبی اسلام بالا کدا منگا چھتر آدی پہ آم اخر کو اولی را اولی او بیزت آگا شان کر او سم یو سر چی موحید دے باقی بان دے جادو اثر را دے شو معمولی لکہ کل از علماء اثر ہو گی کل بل سو دا سی دا جادو اثر ہو چونکہ دس را دا لام دا دیر دیا تھی نہ جادو نور دیا تھا تو نکڑے شی او تک تو کی سر ہوگی یا کیٹا کراو یا بس سے تو بکار دار جادو توڑ دو کی دا تر تم دوائی کنا چود کی گی بیا نبی اسلام نبی نہ بار چود کی دا میں گوڑ سر تو نہ بیویر پتا پلا تو اب امخ بے رات کل تشن پلا پٹول بدن دے رات کل بیا بے دوبارہ ہوئی بیا بدن رات کل بیا بے دوبارہ ہوئی تری بارہ ہوئی لی حتی چی نبی اسلام کر وفات کی دا عائشہ بی رضی اللہ عنہ مومنین وائی جو بیا نبی اسلام دانش ہوئے لی نو ایما ولا وی نبی سان دا درو چت پکړو اما بي چپ پر نبی سان دا تو بدن راتل خدای ما ته دا چل خو چې ځان په دې طریقه بچ کې دغه شیطانان دي قل او در به فلق هو بنا وان پردش لهون کی من شر ما خلق شر دانش پیدا کړی دی الله ومن شر غاثق الشر ده پیرین ایدا او قوا کله جبريل دی یعنی شیان ته پړ شي ومن شر النفاثات على شر بكو انكو نقل وقا دي فوندو کے تم مجالس ہوگی اوقات مجالس تو ہوئی رم کے خلاف کے پروپیگنڈا کی گئی اولیاء نہ مانی خیرات نہ مانی اولار کے علماء نہ مانی من وہ چ اولیاء نہ مانی تو قران من کر دے کہ خیرات نہ مانی تو قران من کر دے کہ علماء بھی ذاتی کے در قران من کر دے علماء پیغمبر وارثان دی دل دوستان دی ہاں چ اوتڑے علم نے قران پڑھا تو نور دی یو ځړې عالم نه دی قران نه بیانې دا به دې تیم نه کړې ام موږ دا وو چې خلکو دې خو چې دا عالم نه دی نور نن څه ګرځي دې دې خدای کوښښه کوښښه او دور خلک دوی چې نه عالم نه کړي عالم دې ته هم ورو ته دې قران بیان دا دې دې کو نه دا رې موږ دا وجه دې دې کو چې دې زری د ماش کړو ها که غریب دې وسړې امام دې مولا دې او سړو سره مې یو سړی و سره امداد کې کړي ته وسل نه کوه بدانې چې بدی نه خپل په دین باندې هغه څه یو پیغمبر دی هغه په دین باندې دا پیغمبرانو وارث دی او دې ته یو پیغمبر اوس کی زمون پیغمبر ګل دې دی وې د بر مليان جاز دې د بر مليان مليان ناروا شه جاز په ته به کې ته ورته پیغمبر کړی دی چا کړی نو دې وای دې علماء په خبر دا مو خبر نه کوم خانه دا مو د علماء عزت ځای ته کوم دا که چې علماء غوړ نه چانه نو دې به عزت دی اچ واڑی نے بھی تے کی کی با لازم بندن ابل علم چ گندا ہو چت تے کر نو علم دل لان دی کہ اجہل بن فاش دل ازاد دی کہ حدیث کرا دی کہ ال ید ال اعلی خیر من ید السفلا لا اوچت چ کم دے دادا غلان دل لازم بر دے اوچت تے نو دا لان خپل علم لان دی کہ قبل جاہل بن فاش اوتا
کتال دین د خدمت لپاره ټول پیسې درکای نو ته به دا نه چې داتې کا ته به ده په لاس کې داتې ونیسا نو ته به د خپل لاس بره کې دا دې هغه ته به چې بایور به ما انساني ستاره بې عزت په دین لګوم ته به زما احسان منې دا معنا دا نه چې د ځان د اوسې پتونې یې دی چې مې تا ډېر تي پرنو مدرسه نه دا استاد ته دغه چلیږي خدای نه چلی خدای نه دا پتا ارے کتا اصل پر جوړ کړه کہ په خدای پر روتا وا ا کتا کتا نو سل جوړ نا اچ جوړ په الله تو کولو کا مدرسه دی هغه د بهر نه خطره وه چې شر راونته دا وه پروپیګر ټیکی تیاري دي وغیره حسد دی نو هغې دپاره رب نه رب الفلق وي ا دې ته کې دا شیطان تا کې دنه سستي پیدا کوي ا د دې دپاره درې لفظ راوړه رب رب الناس ملک الناس اله الناس د انسان درې حالتونه دي یو د ماشوموالي نو ماشوموالي کې تربیت ضرورت دي رب الناس الله ماشوم ته زما تربیت کړی دی مالک انا دوانه تر دوان مالا تر بچکړې ما ناروانا اله انا بوډا شه مالا ازما جت پوره کې من شر الوسواس ان فنا غړ د شر د وسواس او څه دې دنا ال خناس چې پټ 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 را دي خناس دا پټ بنا د وسو خلکو پر ګڼه پر خلک بن کې دا نه مني واه نه مني الذي اخ الناس يوسو چې وسو دې چې په سينو د خلکو کې من الجنت کے جنات نہ کہ انسان نہ دے الگ اجنی شیطان دے کہ انسان شیطان شیطان دے اللہ من دا شر نہ بچتے آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین تو خدا منادر تار گن خاص اللہ رہی رب المخلوقات دے الرحمن امر بان وا ذات دے امر وان والے ارچ بن مہربانی دی ودود کو دشمن پاس چلانی ملک رب الرحمن الرحیم خاص پہ ربان والا ذات ہے تمام مسلمانوں میں خاص پہ ربان ہے دارنگ عام میں ربان والا ذات وجود ور کے ہر چلا ہے اخاد میں ربان ہے جی خصوصی میں ربان ہے کڑی
دا غي وجود مطابق اغي له اعضاء ور کړی د ضرورت مې پوره کړی لکه اټلې د اټیونی پی ور کړی دا اټیل نه کړی کدا اټی کړی چیلی له ور کړو د چیلیو پرې نارو کو څنګه ورغورا اکبر کا اټیل له چیلی کټ ور کړو نو په داسې سم ورغول بیا ار د قران باندې شو کور نو اټلې د اټیونی اعضاء ور کړی او او وینه له وینه او چیل له چیلی ورونه کې انسان دا انسان دی یعنی خادم ربانی بیا کړی دی وجودی عمر کړی او خادم ربانی بیا کړی خوراک ور کوي دا مناسب داري رحمان په دنیا کې دی ارجا د رحمانیت کیږي ارحیم په آخرت کې دی چې التقبا خادم ربانی کی په مؤمنانو باندې یا دنیا کې رحمان عام ربانی دی چې انسان انسان پیدا کړی او رحیم خادم ربانی د دنیا کې په مسلمانانو چې قران ته کې ډیر معنی دی انسان په حالت مالک یوم الدین مالک درود جلال السلام په دغه ورځ چې اختیار دي چې موږ یې مني اعلان دې منل من خو یوم لله و القهار الله به اعلان کړي یو الله چې ضرور دی یا غنا عمر خاص تا عبادت د ګل شان کو و یا غنا سن خاص تا نن دار ورځ بل جان کو من د مشرکان باندې چې د بل عبادت کو دا الله عبادت به کو خدا به کو نو یا غنا عمر امنګ په شرکان امه چې یا لا مدد وای ایا لا مدد وای یا حساب نه یا مدد وای یا اوس مدد مو یا لا مدد یا کنه سن نو په موږ خدا وای چې یا کنه او چې بار چې قبر ته ځی دی کې د عبادت کرے او په موږ وای یا کنه ستای په هر یو رکعت کې وای او بار چې وای را مرشي به ځوان نو په موږ په دې کنه په وای رل مسلمان دا معنا دا حالات دا مسلمان چې په موږ سپیږي نه ان ترات المستقيم مضبوط کې هم پلار دی روان دي بهدا صدور مرتبه دي اذا تعامل اذا تخاصا اذا تخاض الخاض او صبر ده دا ان شاء الله بیا چې کوم بلګری کینی پاده شروع کې پای وخت کې وته کی ترات المستقيم د الله کتاب دیوان او ترات المستقيم په تدبیر ترات المستقيم په پیغمبر کرام سنت دي یا دین القران حکیم ان کلمه المرسلین علی ترات المستقيم سراط مستقیم توحید دے کہ ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ سراط مستقیم نہ مضبوط کے منگا پہ قرآن باندے مضبوط کے منگا سنت پیغمبر باندے مضبوط کے منگا پہ توحید باندے نموس کے خدا وائے کہ اللہ ہم کو قرآن مضبوط کے آبی آل قرآن در تسیار نے نموس کے اسے گپ لگے ہاں وہ گپ ہو گپ مجھے موس چے در گپ ہو پہ گپ یعنی موس کے لئے گپ ہو لگو اللہ بتاؤ گا بھی چرے نا سراط اللہ پلار دا آچا بانے کتاب فضل احسان کرے چاہا دو دی انبیاء دی صدیقین دی شہداء و صالحین دی وحق اللہ کو لے کرتی تھا غیر المحضور علیہم نم پلار دا آگا چاہا چاہا در شرطہ ہی بانے اولا دوار نم پہ گمران بانے نم پلار دا گمران یادا دم صفت دا آنم تعلیت آئی کر دی دیشی چترات اللہ دینا پلار دا آگا دم چاہا پہ احسان کرے آنم چې غضب پیشو د پای باندې او نه ای ګمران دي دا ما هم کول شي امين الله دې سوال قبول کړي سوال وکړي چې دې ځای کې دا تقریبا څه کم دوه میاشتې چې موږ دا ورځ شروع کړو پیندم تاریخ ده چې پګر میاشتې نن څه دې ډیر شم دې یعنی پیندل دې کمې تقریبا په دوه میاشتې کې پد پن چې 15 دې وشوي نو سوال وکړي چې کوم خلک هم در شراکت کړي دي ہاں کم کم خلق کو لمن در شراکت کر دے وہ سوال کئی کہ خدا پاک اگیلا کہ کم مقصد را دی اللہ دوارا مقصد پورا کی دار قرآن کو کی ادین علاوہ دیر اجر دی مدد اللہ اللہ اور کی دارا کی دای کو کہ اللہ خیر برکات ہو جائے کہ دوم جیسے تکلیفوں اللہ کا معلوم دی پدی گھر میں کرا دی تکلیفوں کو بنانا تو ہو گیا دیر دیتا ہوں اڑیر تنگی بنا دی بعد او کی کرا کر بیو شو مشت گھر میں اللہ سا اللہ رقم خود تک بھی پورا کر دی کما شمان لکان کہ غی خدا دی گلن کہ دم مڑن دو مگو چ دی لگو دی ایئر کنڈیشن حال نہ جو کو اج لگ گلن پہ کنا ز دور خان دے کو اور ان کا قدم نہیں سد مل گرو تک کر پیشا خدا تو فکر ہے دس مل جو کو نا قال کان چ ما شمان لکان کہ میں دو چر کو نور پہ ہوتلم نا عادت ترا دے دو میں سے کم ای دو دیر کے اللہ دی کو بچو دای کو مور افتار کر واچے اللہ دی کو کما لکان چ راوی وی لکان وی را دے تک یکنے تیر کرو دوانے مور دوانو کو دیر خرگ منڈی تڑوی
کرکٹو پتے اور پتے یہ لکان خپل خواہشات دباولو اللہ سا کی دا برنام تا تمالون دی تو اللہ دے سلاور کی دنیا وقت دوار ہوتے مور افتار دے سلاور کی کم بڑا گان چرا گلو کی جد ناس دے پتے گٹو بانے شپا گو گھنٹی بے ناس تا کھولا گرمائے کے اللہ دا غیر راتو سلاتا تا سا غرم نشو برا کھولے تو اللہ دا غیر سلیور کی کم چی نم راگلی دی دمو دیدار توریدو لازنانا راگلی سڑی راگلی خالد دا اللہ دردار پا راگلی دا قرآن دا شوق دا اللہ تا تا معلوم دی تو اللہ دیر خیر ورکے دیر خیر ورکے اللہ دی پڑھے کہ دا قرآن شوق پیدا کے چا آئندہ غیر قرآن کریم تکینی آئندہ دا دائی پو پورنو کے نور خیر ورکے چا کر بیمارائی دی دا چا پلاران نا جوڑے دی چا خدر نا جوڑے چا بچی نا جوڑے دی دا چا رون نا جوڑے دی چا دشمنائی دا اللہ تا معلوم دی خدا پاک دائی دشمنائی پا خیر بدل کے حجر تنے پورا کی بیمارائی دا کور در کے دا چا بچی نیشت اللہ تا بچی ورکے دا قرآن مخدم سوال تو اللہ دینا دے نعمت پر نیشت ستا دیر دے کتاب دے دا دے پوسیلہ بانا سوال تو چی اللہ دا دے کتاب در آگلی نور تا ستا دردار پارا دا دے قرآن کریم در آگلی پوسیلہ بانے اللہ پاکا تا دے حجر تنے پورا کے دا چا چیزر ہوتے ہوں دا معلومات نیشت پورا چاہ بچی نشتے تو نے کان بچی اور چاچتے تھے نے کان کے چاہ کاروبار خراب ہوتے والا اللہ ٹھیک کے چاہ کاروبار ٹھیک دیتے والا ہاں خ کے نور مخ کے والا رنگ پر عمل کے خدا پا کا خق عالمان پیدا کے کہ پہاڑ کی عمار کے پہاڑے ہو جائے کہ قرآن درکن سے اونچی پر عمل کے خدا پا کا خق بادشاہ کا بوزگان پیدا کے یہ ملک کے آرے اور شیشتے ہیں وہ پر عمل کے قیادت صحیح نشتے اللہ نے ملک میں صحیح قیادت اور کے خدا پر عمل کے خق عالمان پیدا کے خق حاکمان کے خدا پا کراولے رنگ ملک کی دشمنی چھے چھے دا تے خط پی تے دا کم چھے دا فوجیان اور مسلمانان اور دنور ہاں جگڑ دیو دا دا ایمانس کے سولہ ہوکے دا پولس والا اور دنور مجاہدین چھے ایمانس کے سب توڑ امریکہ آچھے کار امریکہ کے بدنامے کو مجاہدین یا اللہ پاکہ تا دی مسلمانان پردو تھا دے دا دا ایمانس کے سولہ راول ہے دا ایمانس کے اتفاق اتحاد قائم کے اللہ مند امریکی دا ظلم بچ کے بکم من بکن بانچ دا امریکی پانچ جارہ نن سوا کاغا عراق دے چھ تباہ برباد کا مسلمان کاغا مصر دے کا لیبیا دا کا شام دے او کاغا دنگ عمل دے دنگ عمل کی مخطہ تباہ کرو کا افغانستان دے اللہ پاک دا ملکن دا امریکی دے ظلمون نبچ کے دا مسلمان اللہ روڑ روڑ کے مسلمان در کافر کم دے شکر دے حدیث دے ثابت دے کچھ مسلمان پخبر کے اوشی اللہ تا مسلمانان یو کے چھ دا کافران دے ظلم کافران دے مسلمان مختلف ٹھینگی دے امانگے پخبر گاڑن کرو اللہ عظم کو ہنس کے اتفاق اتحاد پیدا کے اللہ عظم بادشاہم کے غیرت پیدا کی دینی غیرت قومی غیرت کہ دار بیکی والا ان لوگوں نے گروس کوشی آئی اللہ سن سی اب آئی بان آئی دستر گرا سے شیلہ قسن چاہی پر مستر گرا با سی اللہ عظم دا سے حاکمان دن نیمان ملک دار کے چی اگئی دباوی کی ندر کافران نا دا دی بادشاہم اللہ را کی دا زلگران چی دا کافران قروان سا دی خدا صرف ستان یری گی اللہ عظم پر ملک رحم کے اللہ عظم پر ملک بانی درہم بارانوں کے دا برکت بارانو کی اللہ دے ملک نا ادم دے ملک کی برکات واچے بمال کے باولاد کے پار کے کم خلق چرا گلی بیا مو بیا اللہ تو بد دی بان خیر نہ دتی کم چن را گلی دین آئندہ دے بارے قران لا نشر بار تو خدا دا پر کی تا دار کی خدا دا نوں چ کم رشی وی زما مرون ہم رشی وی یو رو نوں سے تو پہ نہیں رشی وی امور خدا ماما گانو پر پروان ودا چ کم موحدین ودا تو معافیو کے کم چې عقیده ټیک نو الله نه ابو تو تر بیا ما نرمو کې کم چې نور نن ملګری شي دا چې دی او دا بل الله تعالی ما مغفرت نصیب کړي الله تعالی دا اولاد حفاظت کړي خدای پاک دا رنګ کم چې ګو استادان دي مونږ ته دا مسله چې راځول ته فرح مو کې او تعالی دا راځي ژوند دي انت صحیح تر څه مت دا رهنمایو کې مضبوط کې او کم چې پاتشي الله تعالی هغه د مقامات اللہ دم بہار رہا ہو کہ منگا غریبانان و اللہ من پہ آرے ہو کرتا تو مختاج ہوں اور آج دنگا حضرتون تر پورا کہ من چاہتا نو مختاج ہوتے ہیں من بدنی مختاج ہی مالی مختاج ہی ہر یونا من بہت سا تو گزائے سے ہوں چاہتا مختاج ہی بید استانا چاہتا مو یا اللہ مدد کہ بل خرچ چاہتا من مدد سوال ہوں اللہ دم رہا ہو کہ آمین دا کم آت خلق چرا کر رہے ہیں مبارسہ